روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. اما بعد محترم و ناظرین یوزل بیا ساسو پہ حضور کی حاضر یو در رمضان المبارک مبارک ورځې شپې روانې دي، برکتي وختونه دي. غواړو چې دغه وختونه د الله سبحانه وتعالی په اطاعت کې تیر شي او د هغه زندګۍ دپاره چې هغه همیشه زندګي ده د هغې دپاره تیاری پکې وشي. کامیاب او خیر هغه سړی دی چې هغه د دغه سیمقو نه فایده واخلي او دغه ورځې شپې چې د شمار ورځې شپې دي دا د همیشه زندگی د پاره دا غي د توخه د پاره او دا غي د تیاری د پاره یو ذریعہ وګرځي. نو په دغه مناسبت سره چې دغه وختونه زمنګ استاد سي دو الله په اطاعت کې تیر شي، ا استاد سره دغه پروګرامونه مونږ شروع کړی دي. د دې په سلسله کې مونږ نن بیا محترم فضیلت الشیخ مولانا حافظ فضل ربی صاحب هغوی میلمانه کړي دي په سټوډیو کې. تاسو ته به هغوی د رمضان متعلق احکام او مسائل او فضائل او په رمضان کې کم کارونه کول پکار دي، کم کارونه دي چې د هغې په وجه باندې مونږ دغه قیمتي وخت هغه د دې نه فایده واخلو، د دې په باره کې به د دوی سره غږیږو. محترم مولانا صاحب تاسو ته هرکلی او هرکله راشي. جزاکم الله خیر. سلام خوشاله. د رمضان المبارک میش چونکې دې ته شهر القرآن هم ویلی شوی دی، غواړو چې په نن پروګرام کې رمضان او قرآن، چونکې الله تعالی قرآن په دغه میش کې نازل کړی دی، د ناظرینو سره معلومات شریک کړئ چې د قرآن او د رمضان په منځ کې څه تعلق دی یو بل سره او څنګه الله تعالی په رمضان کې دا قرآن نازل کړ، د دې باره کې ناظرینو ته معلومات ورکړئ. الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده. اما بعد محترم قاری صاحب، د رمضان په باره کې تاسې یو اهم خبرې ته توجه راواړوله او هغه د قرآن کریم تعلق د رمضان سره. نبی علیه الصلاة والسلام په یو حدیث کې فرمایي او د دې حدیث نه د رمضان او د قرآن هغه اهمیت او د دې دواړو د یو بل سره نږدېوالی دا ښکاره کیږي. نبی علیه السلام فرمایي چې القرآن والصیام یشفعان للعبد یوم القیامة. د قرآن او د روجې سفارش دا به د بنده دپاره د قیامت په ورځ باندې د الله د طرف نه مسموحي، دا به د بنده د پاره سفارش کوي، شفاعت به کوي په داسې حالت کې چې بنده به د زرې او د حبې په اندازه باندې صالح عمل ته محتاج وي او غواړي به چې لږ عمل زما زیات شوی وی، په سختو سختو کې به دی گرفتار وي، په دغه ځای کې به ته د دا دوه قوي سفارشیان او مضبوط شفاعت کوونکي به دته ودرېږي، او هغه یو قرآن دی او یو روژه ده. د دې دواړو نږدېوالی او د یو بل سره تعلق په دې حدیث کې مونږ ته ښکاره کیږي او اهمیت یې. او بیا چې الله تعالی فرمایي چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، د رمضان میاشت هغه میاشت ده چې په دې کې قرآن کریم نازل شوی دی، هدل للناس وبینات من الهدى والفرقان، د خلکو لپاره د هدایت سرچینه ده او د هدایت هغه واضحه واضحه لارې په دې کې ښکاره شوي دي. حق او باطل د یو بل نه جدا کړی دی داسې کتاب. په مجموع کې قرآن کریم دا د دې امت اساسه ده، د دې امت ډیره لویه سرمایه ده. د ایمان د اخیستلو، د عمل د اخیستلو، د عقیدې د اخیستلو، د اخلاقو د اخیستلو، د سلوک، د معاملې، د زندګۍ د ټولو اړخونو اخیستلو سرچینه چې دا هغه ده قرآن کریم دی. الله تعالی مونږ ته دا ډیره لویه خزانه راکړې ده. د قرآن کریم سره تعلق
دا د اسلامي امت د د د د د د زړه د زړه د عمل حیثیت لري چې د ټول امت ته د دې د ټول عبادت او ته د دې د ټول کارکردګي او ټول تعاملات ته دا قران کریم لکه د زړه پر رقم یې نه ورکي قوت ورکي طاقت ورکي د دې وجه نه د مسلمان تعلق به د قران کریم سره دا د هر څه نه زیاتی په هر وخت کې خو بیا د رمضان میاشت داسې یوه میاشت ده چې الله تعالی فرمایي چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن بهترین میاشت چې په دې کې قرآن نازل شوی دی یعنی دا د قرآن کریم نزول د دې میاشتې بهتروالي ته نورم بهتروالی ورکوي نورم دا میاشت د الله په نیز باندې غوره کوي او بیا د الله تعالی چې څه کتابونه راغلي دي دې دنیا ته څه پیغامات دې دنیا ته راغلي دي د انبیاو په واسطه هغه په دې رمضان کې نازل شوي دي لکه څنګه چې مشهور حدیث دی چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې تورات دا د رمضان په شپږمه ورځ باندې نازل شو او انجیل د رمضان په دیارلسمه باندې او قرآن کریم په څلېرویشتمه باندې او بیا په دې رمضان کې به نبی علیه الصلاة والسلام قرآن کریم ډیر زیات لوسته تلاوت د قرآن کریم او په تدبر سره په خشوع سره په ښایستت انداز سره جبریل علیه الصلاة والسلام به هره شپه د نبی علیه الصلاة والسلام خواته راته او قرآن کریم به ورسره لوسته کان یدارسه القرآن نو په دې وجه باندې د قرآن کریم سره د رمضان ډیر لوی تعلق دی او مفسرین دا هم وایي چې قرآن کریم د لوح محفوظ نه بیت العزت ته دا په یوه شپه کې نازل شو چې هغه د لیلة القدر شپه ده او لیلة القدر الله جل جلاله د زرو میاشتو نه غوره وګرځوله چې څه د پاسه اتیا کاله تقریبا کیږي ليلة القدر خير من ألف شهر إنا أنزلناه في ليلة مباركة ده بركتونو نه په ډکه شپه کې مې نازل کړی دی دا قرآن کریم نو په ليلة القدر کې او بیا دا ليلة القدر په رمضان کې ده دا بیت العزت ته د دنیا اسمان ته د قرآن کریم نزول په دې یوه شپه کې وشو او بیا چې کله د قرآن کریم نزول دنیا ته شروع شو په دریشو کالو کې دا قرآن کریم مکمل شو نو اولنی نزول د قرآن کریم دا هم د رمضان په میاشت کې شوی دی چې هغه مشهور حالت د بدء الوحی د وحی د ابتدا چې کله نبی علیه الصلاة والسلام په غار حرا کې څو رمضان مسلسل نبی علیه الصلاة والسلام په دې غار حرا کې د الله په عبادت باندې مشغول و دا هغه وخت مناسب چې کوم عبادت و او د الله په ذات کې دا هغه په بړایي کې دا هغه په عظمت کې نبی علیه الصلاة والسلام فکر او سوچ او مستغرق په دې عبادت کې په همدغه رمضان کې چې د دې نه مخکې درې رمضان نبی علیه الصلاة والسلام دا خلوت او دا ځان لوالی په دغه غار کې اختیار کړو په همدې میاشت کې الله جل جلاله جبریل علیه الصلاة والسلام ده ته راولېږه او د دې وحي دا سلسله دنیا ته شروع شوه اولین آیتونه اقرا باسم ربک الذی خلق په غار حرا کې نازل شو همدا رمضان میاشت وه نو ډیره د برکتونو میاشت او ډیر د برکتونو نه ډک کتاب د یو بل سره تعلق په همدې برکتونو کې راجمع کیږي او کله چې یو مسلمان په رمضان کې د قرآن کریم سره خپل تعلق څومره زیاتوي هغومره د ده په دې روژه کې قوت او طاقت پیدا کیږي هغه عمره د دې روژې هغه روحانیت او د دې روژې هغه لویې فائدې هغه د انسان په دې زندګۍ کې متحقق کیږي همدا وجه وه چې نبی علیه الصلاة والسلام به قرآن کریم ته ډېره زیاته توجه په رمضان کې ورکوله صحابه کرامو په خپله زموږ د دین اسلاف او مشرانو هغوی به په خپله د قرآن کریم سره ډېر لوی تعلق په دې میاشت کې ساته تاسو وفرمایل چې رمضان کې د قرآن د تلاوت سره نورم د روژې
هغه تقویت او پاغه کې هغه طاقت نورم پیدا کیږي. د قران په متعلق نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه حدیث دی چې زړونه چې دي نه هذه القلوب تستو کما یستو الحديد اذا اصابها الماء، خو زړونه زنګ نیسي، زړونه زنګ نیسي او د دې قران په وجه باندې او د مرګ په یادولو سره زړه صفا کیږي. ښکاره خبره ده چې څنګه سړي زړه صفا شي او هغه سره بیا نور اعمال هم سړي توجه او استقبال هغه ته ډېر کیږي. همداسې ده، قرآن کریم د زړونو سیقل دی، څومره چې زړه صفای لکه څنګه چې تاسې دا خبره وکړه هغومره د خیر طرف ته د دې توجه زیاتیږي، هغومره د شر د طرف نه دی راګرځي. او دا رمضان موسم داسې یو موسم دی چې یعنی یو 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 ښایسته موقع ده د مسلمان دپاره د زړه صفایي، د بدن توجه، د اندامونو کنټرول، دا ټول په رمضان کې د شیطان د تسلط نه راوتل، د جنت طرف ته مخکې کیدل او د اور د طرف نه را لرې کیدل، یعنی دا یو خصوصي موقع دی. د دې وجې نه مسلمان دپاره پکاري چې په رمضان کې خصوصا د قرآن کریم په تلاوت باندې توجه وکړي، په تدبر او په سوچ باندې وکړي، او په هغه آدابو باندې چې د قرآن کریم د تلاوت دپاره پکار دي. او ښایيږي په اوداسه باندې سړی دا تلاوت وکړي، ځان له ځای کې کینی چې په تدبر او په سوچ باندې د الله تعالی کتاب ولولي، دا سوچ ونه کړي چې یاره زه زر زر دا قرآن کریم ختم کړم، دا سوچ وکړي چې یاره د دې قرآن کریم په دې هر لفظ په دې هر حرف باندې ماته الله تعالی حسنات لیکي، نو دی چې دا هر حرف د خولې نه راوباسي په دې شعور او په دې احساس باندې چې دا زما دپاره ډیره لویه خزانه جمع کیږي، نو په ښایسته طریقه باندې ووایي، په ښکلي آواز باندې ووایي، په اوداسه باندې او په اخلاص باندې نیت پکې خالص کړي، د الله د رضا دپاره د ریاکارۍ نه ځان وساتي. په دې کې بعضې خلک داسې چې هغوی قرآن کریم ولولي لیکن بیا د خپل عمل په ریاکارۍ باندې ځایی کې بربادی کړي، خلکو ته بیا د دې اظهار کوي که خلکو ولیدلې او کې ونه لیدلې، خو رب العزت تعیني د چا چې دا کلام دی او د چا سره چې د دې کلام ډیره لویه مرتبه ده، هغه په دې باندې اجرونه تا ته درکوي. نو په دې احساس باندې سړی د قرآن کریم تلاوت وکړي، الفاظ یې صحیح کړي، که چیرته موقع انسان ته نو د دې په معانیو باندې ځان پوهیږي، د داسې یو چا سره کینی چې هغه د قرآن کریم په معنا باندې پوهیږي. او دا د رمضان میاشتې دپاره ښایسته موقع ده، ډېره ښکلې موقع ده. په اکثره ځایونو کې د قرآن کریم د تفسیر دورې شروع وي، بالکل که نږدې نه وي لرې خیر د ځان باندې د سړی لږ تحمل دی وکړي په دې میاشت کې، یعنی دا یو موقع ده د مسلمان دپاره. پکار دا ده چې طلب په مسلمان کې موجود دی د دې خیر، لاړ شي د علماو په درسونو کې کینی د دې دپاره چې د دې کتاب په معنا باندې پوه شي چې الله تعالی په دې کتاب کې ماته څه ویلي دي. په دې معنا باندې پوهېدل دا د مسلمان دپاره د دې سبب کیدلی شي چې دی په دې کې تدبر وکړي. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته، د دې دپاره چې دا خلک د دې په آیاتونو کې تدبر وکړي، سوچ پکې وکړي. نبی علیه الصلاة والسلام چې به تلاوت کاو هغه به په دې کې تدبر او سوچ کاو چې الله تعالی په دې کې څه ویلي دي. د تخویف د آیاتونو سره به خپل تعامل و، د بشارت او د زیر د آیاتونو سره به خپل تعامل و، د الله تعالی د قدرتونو، د الله د عظمت او د الله د توحید د دلایلو، په دې کائناتو کې د سوچ او د فکر په متعلق باندې د آیاتونو، د هغې سره به یو تعامل کاو. سجده راشي په قرآن کریم د تلاوت په وخت کې، سجده په وخت باندې سړی وکړي، سجده واجبي، او په داسې انداز باندې کینی چې هغه د وقار او د عزت اندازی. په هر حالت کې د قرآن کریم تلاوت د مسلمان دپاره جایز دی، په ناسته باندې، په ولاړه باندې، په تکیه لګولو باندې، لیکن هغسې حالت خپلول پکاري چې هغه د ادب او د احترام او د توقیر حالت وي. په دې باندې د انسان زړه ته سکون میلاویږي، طمانینت، اطمینان میلاویږي، لکه څنګه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې یو قوم د اقوامو نه د الله تعالی په یو کور کې را جمع شي او د الله کتاب لولي، ويتدارسونه بینهم، د یو بل سره د دې درس کوي، الا نزلت عليهم السکینه، د الله د طرف نه په دې باندې سکینه او اطمینان او آرام نازلیږي، وغشیتهم الرحمه، د الله یو خصوصي رحمت دا خلق پټوي، وحفتهم الملائکه، ملائکه په دې خلکو باندې ګیرا اچوي، وذکرهم الله فی من عنده،
الله تعالی د دې خلقو ذکر او د دې یاد په ډیر اوچت مجلس کې کوي. څومره غټ شرف دی، ډیر لوی شرف او لوی عزت دی. ملک الملوک هغه ستا ذکر د ملائکو سره وکړي، د ملائکو په یو بهترین مجلس کې، د یو مسلمان ذکر وشي. الله اکبر. محترم ناظرینو، زموږ سره اوسې وړه شانته وقفه اخلو، ډیره ښایسته موضوع ده او زموږ او ستاسو ورته ډیر زیات احتیاج دی. موږ سره اوسې د وړې وقفې نه وروسته بیا ستاسو حضور ته حاضر یو. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک، مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم و ناظرین و بیسا سو حضور کے حاضر، موضوع روانہ دا تو قرآن تعلق رمضان سرا. قرآن پٹول و آسمانی کتابوں کی دا ټول نه بهترین کتاب، او رمضان د کال دولس میاشتې دی، په ټولو میاشتو کې د ټولو نه بهترینه میاشت دا رمضان المبارک میاشت ده. څنګه کولای شو چې دغه اهمه میاشت او دغه اهمې ورځې شپې د الله په اطاعت کې تیرې کړو؟ نو نننی درس کې او په نننی پروګرام کې زموږ موضوع همدغه ده چې د قرآن تعلق د رمضان سره، په دې باندې خبرې کوو. محترم شیخ صاحب، تاسو ته به هرکلی وایو. جزاکم الله خیر، الله تعالی مو خوشاله. قرآن متعلق خبره کوله در رمضان، چونکه قرآن د الله تعالی یو بهترین کتاب دی په ټول آسماني کتابونو کې. قرآن باره کې چې دا خبره یو مستقل عبادت دی، د قرآن تلاوت، کله دې باره کې لږ ناظرینو ته معلومات ورکوي، د قرآن مختصر فضائل د قرآن د تلاوت. اصلا قرآن کریم دا د ثوابونو خزانه ده د مسلمان دپاره. دا خبره خو موږ او تاسې په دې باندې ټول پوهیږو، او یو واضحه خبره ده چې د هدایت سرچینه ده. دا ډیره اهمه خبره ده، خو د دې سره سره د دې په دې الفاظو کې الله جل جلاله چې کوم خیر زموږ دپاره ښودلی دی، د دې په دې تلاوت کې چې کوم خیر زموږ او ستاسې دپاره الله جل جلاله ښودلی دی، چې د دې په دې هر یو حرف باندې الله تعالی لس نیکی د انسان د پاره لیکي، د یو حرف په وجه باندې. بیا په دې یوه کرخه کې څومره کلمات دي او په یوه کلمه کې څومره حرفونه دي؟ یوازې بسم الله الرحمن الرحیم، یعنی دا لسګونه حرفونه دي. په دې باندې په سلهاو نیکی او حسنات ځان انسان حاصلولی شي، دغسې چې یوه صفحه چرته انسان تلاوت کړي. او بیا په رمضان کې خو ډېره ښکلې موقع د انسان دپاره، د خیر طرف ته د انسان زړه ډېر مایل وي. جومات ته سړی په وخت باندې راشي، د اذانه سره راشي، او په جومات کې دی په زول خبرو نه ځان وساتي، هلته د الله کتاب راواخلي، ویل ولي چې په دا پنځه وخته مانځه کې ته په پابندۍ باندې جومات ته حاضر شوې، یو څه نا څه تلاوت وکړي، نو د میاشتې په آخر کې به ستا دپاره د قرآن کریم ختم الله تعالی نصیب کوي، او چې سړی شوق ولري او مینه ولري. او بیا د ټولو نه غټه خبره چې قرآن کریم د انسان دپاره سفارش کوي، خو چې انسان خو قرآن کریم ته یو څه اهمیت هم ورکړي، چې تعلق ورسره قائم کړي، د زړه تعلق ورسره قائم کړي، او عملا دا ثابته کړي چې واقعي زما د قرآن سره مینه ده. مخکې موږ دا خبره وکړه چې د قرآن کریم په درسونو کې انسان کینی، د دې دپاره چې د دې په معنی باندې ځان پوهیږي. که چېرته په درس کې نشي کېناستلی، یو آسان تفسیر زمونږ په پښتو کې الحمدلله ډېر زیات تفسیرونه لیکلی شي، زمونږ مشایخ او علمای کرام ډېر جهود کړي دي په دې کې، خپل وختونه په دې کې لګولي دي، خپل مغزونه او خپل ذهنونه په دې کې مصرف کړي، مطالعه کړي ده د اسلافو د تفاسیرونه، او ډېر ښکلي ښکلي تفسیرونه شته چې په هغې په وجه باندې انسان کولی شي چې د قرآن په معنا باندې ځان پوهیږي، هغه تفسیر حاصل کړي، ځان ته لاسته راوړي او په هغې کې مطالعه وکړي، یو اندازه د ځان دپاره د تلاوت معینه کړي، د هغې تفسیر او معنا وګوري، او بیا د هغې تلاوت وکړي.
نو دد په ذهن کې به د دینه یو څه مطالب او مفاهیم را جمع کیږي. بالکل، بل هغه خوند او لذت چې کوم په هغه تلاوت کې چې د هغې په معنا مقصد باندې پوهیږي، هغه خوند په هغه تلاوت کې بیا تاته نه شي حاصلېدلی چې په کوم کې ته په هغې په معنا مقصد باندې نه پوهیږي. او ټیک ده، هغه ثواب خو به درته حاصلیږي. بالکل، د الفاظو په ویلو باندې هم یو عبادت. بالکل، لیکن ستاسې خبره چې هغه معانی و ډېر لوی اثر دی په لذت د قرآن کریم کې او په خوند د قرآن کریم کې. کوشش انسان دا وکړي چې په ښایسته آواز باندې تلاوت وکړي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې تاسې دا خپل د قرآن کریم په خپلو آوازونو باندې ښایسته کړئ. قرآن کریم په خپلو آوازونو باندې ښایسته کړئ. کوشش وکړي سړی چې ښایسته آواز د قرآن کریم د تلاوت په وخت کې راوباسي، او د خشوع او د خضوع سره په عجزۍ باندې، د زړه په حضور باندې، د الله د یری یو حالت په ځان باندې تیاری کړي چې څوک د ده دا تلاوت اوري ووایي چې یاره دا سړی خو د الله نه یریږي، او د ده په زړه کې خوشو ده، عجزي ده. په داسې طریقه باندې قرآن کریم سړی ولولي په قلاره قلاره باندې، ورتل القرآن ترتیلا. الله تعالی فرمایي چې قرآن کریم په صحیح تلاوت باندې، په صحیح طریقه باندې ولولي، ځان ته خلاص نه کړي سړی چې یاره زر زر یې ولولي. لکه زمونږ په خصوصا په تراوی په دغه کې چې کله ختم کیږي، اکثره ځایونو کې داسې کیږي چې د قرآن کریم په الفاظو باندې مقتدیان نه پوهیږي، فقط په اول کې لږ شانتې الفاظو باندې پوه شوي، یا په آخر کې چې کله رکو ته ښکته کیږي نو په هغه الفاظو باندې سړی پوه شي. نور په منځ کې په دې باندې مقتدیان نه پوهیږي چې دا قاری صاحب څه وایي، یعنې دا د قرآن کریم سره جفا ده، د قرآن کریم سره ظلم دی. آیا د الله کلام د داسې یو عظیم رب کلام په داسې طریقه باندې سړی ولولي؟ یعنې دا یو داسې کار دی چې هغه قابل د قبول نه دی. د الله تعالی د غضب سبب کیدای شي چې دا د انسان دپاره وګرځي چې د هغه د کلام سره ډېر چل ورکوي. یو اثر کې هم غالبا دغسې راغلي دي چې ډېر کله ته وایي سړی قرآن وایي خو دا قرآن بېرته هغه ته لعنت وایي، والقرآن یلعنه، قرآن به په ده باندې لعنت وایي. او دا قرآن به بیا د ده دپاره خصم یي د قیامت په ورځ باندې. هغه چې نبی علیه السلام فرمایي، الله تعالی فرمایي وقال الرسول یا ربي ان قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا، دې زما قوم دا قرآن متروک العمل او متروک او مهجور یې ګرځولی. د دې هجر یو قسم دا دی چې سړی د قرآن کریم تلاوت ونه کړي، قرآن کریم ونه لولي، هغې ته وخت ورنه کړي، په هغې باندې اهتمام ونه کړي. یعنې دا د یو سړی نه وایي چې زه خو امی سړی یم نه شم لوستلی نو ما باندې څه حق دی د قرآن نه. دا قرآن کریم د هر مسلمان دپاره راغلی دی چې هغه کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله وایي. د هر مسلمان دپاره دا د هدایت کتاب دی، د لوستلو کتاب دی، د عبادت کتاب. نو که یو څوک په دې باندې پوهیږي نه او لوستلی یې نه شي، دا د ده تقصیر او د ده کوتاهي ده. بالکل، ډېر خلک داسې وایي یاره زما ژبه پیړه شوې ده، زه نه شم ویلی. دا یو بانه یې هغه ځان له جوړی خو چې طلب په انسان کې. بالکل، یعنې دا شیطان د انسان ذهن ته دا خبرې وراچي. بالکل، چې یاره زه نه شم کولی چې دا یاد. بالکل، د خپل وس مناسب ته کوشش وکړه. بالکل، دا صحابه کرام اکثر داسې وایي چې څلوېښت او پنځوس کالو په عمر کې هغوی ایمان راوړی دی، او ما بالکل پاخه عمر نه و ډېر پکې قرآن حفظ کړی. قرآن حفظ یعنې هغه دا نه دي ویلي چې زمونږ عمر زیات دی او مونږ دا نه شو کولی په یاد باندې یاد کړي. بالکل، او د قرآن کریم تلاوت او لوستل هغوی ټولو کاوه. نو هر مسلمان دا کولی شي، خو چې یو طلب پکې او یو مینه او شوق او همت دا غواړي. بالکل، تاسو دا زمونږ د پروګرام وخت لږ دی تقریبا. یوې خبرې ته تاسو اشاره وکړه چې د قیامت ورځ باندې به نبی علیه الصلاة والسلام د دې هغه خلکو خلاف د الله تعالی مخې ته ودرېږي چې چا قرآن پرېښي. یو طرف ته نبی علیه الصلاة والسلام د خپل امت دپاره امتی امتی چغې به وایي، خو چې هغه خلک چې هغوی قرآن پرېښي د هغوی خلاف به هغه الله تعالی مخې ته ودرېږي. څومره ډېره خطرناک خبره ده، یعنې دا یو لوی خساره او یو لوی جرم دی. بالکل، چې انسان دومره لویه خزانه د ده په مخ کې پراته ده او دا د دې نه قابلت. بالکل، د دینه نه خبره ده، دې ته اهتمام نه ورکوي، د دینه فائده نه اخلي. بالکل، قرآن کریم لوستل دا عبادت دی، خو پرېښودل یې اقلا یو څه نه څه حفظ د قرآن د انسان په ذهن کې، یو څه واړه صورتونه باید انسان یاد کړي، کوشش وکړي. بالکل،
ان الذي ليس في جوفه شيء من القران كالبيت الخرب دا کندر کور پر اقن دے چ دے پخیٹا کے قران نہیں بالکل دے پسلا کے قران نہیں دے پحافظہ کے قران کریم یو حصہ نہیں بالکل دا عمر عجیب تشبیہ نبی اسلام مر کڑے کندر مثال دسی چ سڑے ہر چوک تے ہر قسم گندگی ور گزاری مش انسان ظلم دے قشان کلاو پروتی او شیطان انسان داخل بدے باندھ خست کی قرآن کریم ترک اور ما دا خبر وکړه چې یو خدا دې چې سړی د دې تلاوت کوي نیو خو بل دا دې چې یو سړی د دې تلاوت کوي خدا تلاوت د په دې طریقه باندې چې هغه د قران کریم د حقونو ضایع کول بالکل جزاکم الله خیر الله تعالی تاسو راځه د کی محترم مولانا صاحب کونکو متاسفانه زمنګ د پروګرام وخت هغه پای ته رسیدي ان شاء الله را روان پروګرامونو کې به هم تاسو ته قیمتي معلومات او در رمضان مبارک فائدې احکام مسائل پاغه باندې بساس حضور ته بیا راځو روان پروګرام پر تاسو په الله تعالی باندې سپارو الله سبحانه و تعالی دې دغه مبارک ورځ شپې په خپل اطاعت کې موږ نتیری کی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته مبارک دې مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک